وزه تاسو ته ښیم دا تبنیل به تاسو څنګه جوړوئ. زه تاسو ته پوره دی کې دا ښیم دا به کم ځای نه ډاونلوډ کوئ. زه به تاسو ته پوره ډیټیل دې ویډیو کې شریکه کوم. ګوره ټول نه مخکې تاسو لیکلی دی وګورئ تبنیل ټیمپلیټ لیکلی دی, بیا لیکلی کور میکر, بیا لیکلی مای تبنیل. چې خپل تبنیل جوړ کړی هغه به تاسو ته په دې ځای کې ښایي. بیا یا جوړول یم شي تاسو ګیلری کې همته راځي, نو بیا به دې نه پس بیا دې کور میکر تبنیل بتاسو څنګه جوړوي. زه تاسو ته پوره دی کې دا خیمه دا به کم ځای نه ډاونلوډ کوئ. زه به تاسو ته پوره ډیټیل دې ویډیو کې شریکه کوم. ګوره ټول نه مخکې تاسو لیکلی دی وګورئ تبنیل ټیمپلیټ لیکلی دی, بیا لیکلی کور میکر, بیا لیکلی مای تبنیل. چې خپل تبنیل جوړ کړی هغه به تاسو ته په دې ځای کې ښایي. بیا یا جوړول یم شي تاسو ګیلری کې همته راځي, نو بیا به دې نه پس بیا دې کور میکر. کور میکر خو به تاسو چې کم شاته کم پکچر یې لکه تاسو په فیسبوک کې هم لیدلی یو ای پروفایل دی یو ای کور فوټو دا کور فوټو شاته دی یوټیوب کې, دې باندې تاسو هغه هم دغه جوړولی شي. بیا به زه بیک شم دلته کې به زه ولیکم تبنیل ټیمپلیټس. ګورئ ما ته اوس دومره ډېر څه کولو شي دي ځای کې یوټیوب بینر هم دی پکې کرپټو کرنسی باره کې مار څه شدي کې. ګوره زه دې کې اوس یو کلیک کوم یوټیوب بینر زی دا تیار دغه دی تبنیلی دی, بس یو تر اول معمولی ایډیټنګ پکې اوکې خو په اسانه طریقه. ګوره ویلاګ هم د پاره شته دا وره کار پرینک ارسه د پاره دی کې دا دی موجود دی. اوس زما دا چیرې ایجوکیشن دی, زه ایجوکیشن ګورم یا ټیکنالوجي یو شیز دی. ګوره ایجوکیشن ما ته رالی مخې ته, زه به ایجوکیشن دا سلیکټ کوم سی آل باندې ما سلیکټ کوم. اوس ګوره زه دې کې ایډیټنګ کوم برز کا دغه زه به یو یا یو به راوالم دې نه زه به دا یو راوالم. ګوره برز کا ما دا تیار تبنیل خو دا ایډز به لازمي ګوره پنځ سیکنډ دا بیا تاسو دې ځنه کراس کې ولیدو دا کراس شو, نو تاسو به ګوره ما دې ځای کې واپس به دوباره کلیک کې ټیبلیټ نه اویلیبل دی. زه ته بل طریقه هم ښیم. ګوره دا کولو شو ما سره دې ځای کې تاسو ګورې دې باندې به کلیک کې تاسو دا ار یو خپل خپل چینج کړئ. اوس دا دې کمپلیټ چینج ټیکس باندې هم تاسو کولی شئ, ایډیټ هم کولی شئ. چینج ټیکس به وښی دا کمپلیټ به ته لاړ شي. ګوره کمپلیټ به زه څه ولیکې تاسو به ولیکې فرض کا سبسکرایبر کیسے بڑھائے. املی دو دا اوس ما سره دلته کې تبنیل دا کلک کو. زه سب تاسو ته خیمه نو خو ستاسو کار دی چې تاسو څنګه ایډیټنګ کول غواړئ. دا اوس درالی دي کې زه هم چې دا نور اضافي دي دا به زه ډیلیټ کوم. ګورئ ډیلیټ اوکے دی نه ما شي دا هم ډیلیټ کې اوکے اسائنمنٹ دا هم ډیلیټ کې اوکے. اوس دا سبسکرایبر نه دا به تاسو دي کې دا خوزول خوزول شي کم خو بوزین الته بوتلې شي تاسو دا کالج دی. ګوره زه تاسو ته کالج خیم دام ډیلیټ کې. ګوره کو تاسو غواړئ چې زه پکچر هم پکې تاسو بیا لکه چینج کولی شي خو تاسو ودې پاره بیا تاسو زه دا غته دلته کې دا اینې پر دا درې ډبی ون تکې په دې به کلیک کې دې ځای کې تاسو کتیم شي خپل دغه چې دا مونږ ته څنګه ښکاري. ګوره ویوز دا غلاړې واپس هم راوستې شي. ګوره ها وینې جو دا دا داسې کې سمجې کې تاسو بلا چینج اسکول شي بیا لاندې راشي نیون ایڈ ټیکس نو ټیکس هم پکې تاسو دیگر شي سټیکر هم پې تاسو لګول شي پرس کا تاسو اوس کم یو لګوي دا ګوره زبردار حوالم چې خپل پکچر نشي لګولې تاسو بدلته نه یو سټیکر راغستې شي. ګوره دا به زه حقیقت کم
پدې دوه ګوتو باندې به زیاد سي زوم کې تاسو ګوره زه لا زوم کوم نو په الحال لږ صحیح ښکاري زومینګ ته حاجت نشته وګوره بیا کو تاسو وایئ چې افیکټ یا بیک ګراؤنډ هم تاسو چینج کولی شئ ګوره د ګیمونو دپاره هم شته د هر شیز دپاره دی کې شته دا ګوره دا دې خورا اړوي بلیا شي به راځي کو تاسو وایئ چې نه زه دا شیزونه نه کوم زه خپل ګیلری نه یو شیز رالم نو ګیلری باندې به کلیک کړي دا وګورئ ګیلری نه تاسو خپل پکچر راغستی شئ او هغه تاسو تبنیل جوړولی شئ ښه په اسانه طریقه زه دا یو کلیک کوم ګورئ بیک ګراؤنډ به ما اتوماتیک چینج کیږي تبنیل اوس دی وایي چې دا تبنیل باره کې لکه دا خو غټ تصویر دی تبنیل دپاره چې کوي نه به تاسو دا یې دې ځای کې کلیک کړئ وګوره یا به تاسو دا زوم کولی هم شي هر څه کول خو دا تبنیل دپاره دی یا به خراب وښي دا سوري دو ډایرکټ تاسو ته رالی دې ځای کې بیا ایډیټ باندې به کلیک کړئ وګوره ایډیټنګ به تاسو مطلب دا دی چې تاسو خپل چې وړ دی هغه تاسو غټول هم شئ واړه کولی شئ دا دی لیکړی یې پنډ اے کلر هم چینج کولی شئ زیړه کولی شئ دا وګوره بلا فیچرز دي کې نو زه یم چې تاسو ته تیار تبنیل ملاویږي او په دې طریقه نو تاسو به کړه کوئ او نه به دغه کوئ او ستاسو به تبنیل تیاریږي فری کوئ ډېر خوشحاله ځمې شئ که زموږ چینل سبسکرایب کړئ.